ګوربز لنکا لیگ کې خپل سپار پای ته ورسوو خو په سګری پړاو کې کارګردګي څنګه وه که غواړئ خبر شي ویډیو تر پای وګورئ او فری یوټیوب چینل لازم سبسکرایب کړئ د افغان کرکټ ملي لوبډلې تکړه او بریدګر توپوهونکي رحمان الله ګوربز په لنکا لیگ کې تیره ورځ خپل سفر پای ته ورسوه ګوربز په دې سیالیو کې د کولمبو سټرایکر سر لوبیده دا په لنکا لیگ کې دریم فرانچایز و چې ګوربز ورسره لوبیږي تیرو کلونو کې ګوربز له جپنا کینګز او کانټي فالکنز لوبډلو سره لوبیده ګوربز په لنکا لیگ کې په مجموعي ډول خپل زر منډې په همدې پړاو کې په ګډون کولو سره پوره کړې ګوربز د لنکا لیگ په تاریخ کې په مجموعي ډول د څلورم او لومړني بهرني لوبغاړي په توګه زر منډې پوره کړې ګوربز په ترسره کړو درې څلوېښت لوبو کې په ګډون کولو سره یو زرو پنځلس منډې ترسره کړې دي یو ځل ناسوځېدلی پاتې شوی لوړې منډې درې اویا دي او اووه پنځوسیزې لري دوه نوي څلوریزې او پنځه شپېته شپږیزې وهلې دي څلېرویشت اوریج او یو سل اته څلوېښت اشاریه دوه اتیا سټرایک ریټ لري ګوربز په سږني سیزن کې نهه سیالۍ ترسره کړې چې یو ځل ناسوځېدلی پاتې شو او ټولې دوه سوه نهه دېرش منډې ترسره کړې او ست یې نهه ویشت اشاریه واتې وو او یوه لوبه کې تر ټولو زیاتې اووه پنځوس منډې ترسره کړې یوه پنځوسیزې وهله اتلس څلوریزې او شپاړس شپږیزې وهلې تاسې په لنکا لیگ کې د ګوربز لوب واړه څه نظر لرئ حتمي را سره شریک کړئ له ملتیا مو نړۍ مننه شیر او سفری پوهیر نشي تر بیا ښې چارئ